د چا پریشانی ختمولو په باره کې الله تعالی مونږ تاسو ته دومره غټ اجر او ثواب راکوي چې هغه د مونږ تاسو په وهم ګمان کې هم نشته. که چیرته مونږ تاسو ته دغه اجر او دغه ثواب علم وشي نو بیا مونږ تاسو په هر ځای کې د مسلمان پریشانی ختم کوو، د مسلمان مشکلات په ختم کوو. صحیح مسلم کې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دا روایت نقل کوي: من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامه. وای هر هغه مسلمان سړی چې د بل مؤمن سړی بېچینی ختم کی، د پریشانی ختم کی، د تکلیفات ختم کی. مثلا یو سړی د هغه په پریشانیو کې راګیر ده، په مشکلاتو کې مبتلا ده، او دا کس ورشي د یو انسان مشکل ختم کی د یو عمل په ذریعہ باندې، یا د یو کس پریشانی ختم کی د مدد په ذریعہ باندې، یا د لاس په ذریعہ باندې، یا په خوله باندې، یا په خبرو باندې، یا په ژبه سره د یو انسان مدد وکړي، د یو پریشانی ختم کی، د یو تکلیفات ختم کی، مشکلات ختم کی. نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامه. وای دا انسان چې کله دغه انسان په کار باندې ورشي د قیامت پر ورځ باندې به هم الله تعالی دغه انسان بېچینی، دغه انسان یو مشکل یو پریشانی دا ختم کوي. څومره غټه خبره ده چې په دنیا کې موږ د یو مؤمن سړي پریشانی ختم کو، دغه په بدله کې الله تعالی د قیامت پر ورځ باندې د موږ پریشانی ختم کوي. نو الله تعالی د موږ تاسو هر انسان ته د بل انسان د مدد کولو توفیق را نصیب کړي، او دوم یو انسان ته هم الله تعالی ډېر غټ اجر او ثواب ورکوي چې هغه د یو تنگ دست غریب انسان لپاره اسانتیا پیدا کړي. الله تعالی به د دغه انسان دنیا او په آخرت کې دواړو کې الله تعالی اسانتیا ورته پیدا کوي، سہولت په الله تعالی ورته پیدا کوي. دا د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ د روایت د دوه ټوکړه ده: من يسر على موسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. چې کوم انسان د مؤمن سړي لپاره اسانتیا پیدا کی نو الله تعالی په دنیا او په آخرت کې په دواړو کې د انسان لپاره اسانتیا پیدا کی. مثلا یو کس ته مقروض ده، د یو انسان نه قرضه اخیسته ده، مجبوره ده، د مجبوری ده، خپل ضرورت په چلوي، او د سره خپل یو وخت هم مقرر کړی دی چې په دغه تاریخ په تا ته د تا قرضه واپس کوم، او بیا یو وخت راشي چې هغه کس د دې مطالبه کوي چې د ما قرضه راکا، او دای د یغه قرضې ادا کولو توفیق نه لري، تنگ دست وي، غریب وي، لاچاره شي، بالکل د مجبوری وي، دا توفیق نه وي چې ځکه کس انسان ته قرضه ادا کوم، خو کوشش وي د زړه مطالبه هم دا چې زه انسان ته قرضه ادا کوم، خو دومره توفیق نه وي، سره تنگ دست وي، غریب وي چې هغه خپل قرضه ادا کړي. نو بیا دا انسان یک کس ته وایي چې ګوره زه دا تا نه مطالبه کوم، دا د ما حق جوړیږي چې د ما قرضه ما ته واپس کړه، خو زه د تا نه مطالبه ځکه نه کوم چې ته اوس تنگ دست یې، ته اوس غریب یې، تا ته دومره توفیق نشته چې د ما قرضه ادا کړي، لہذا زه تا ته مهلت درکوم، تا ته اسانتیا درکوم چې ته هم کله الله تعالی ته توفیق درکړي، کله هم ته مالدار شي، کله هم د تا تنگ دستی ختم شي، بیا په یو وخت کې ته ما ته خپله قرضه ادا کړه. نو دا انسان ده چې د بل انسان لپاره اسانتیا جوړه کړې ده، سہولت ورته پیدا کړې ده، دغه سہولت د وجه نه الله تعالی به دغه انسان ته په دنیا کې او په آخرت کې په دواړو کې سہولت پیدا کوي. دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث ته مفهوم ده: من یسر علی معسر یسر الله علیه فی الدنیا والآخرة. الله تعالی په دنیا کې هم او الله تعالی په آخرت کې هم دغه انسان لپاره سہولت پیدا کوي. او داسې الله تعالی قرآن کریم فرمایي: وان کان ذو عسرة فنظرة الى میسرة. وای کوم یو کس چې هغه د تا مقروض وي، که چیرته د تنگ دست وي، نو دته دومره مهلت ورکا، نو دته پکار ده چې دغه انسان ته دومره مهلت ورکړي چې د یو انسان تنگ دستی ختم شي، یو انسان هغه غربت ختم شي چې په هغه وخت بیا د تا خپل قرضه ادا کړي. نو دا بهترین مؤمن ده، دا د بهترین د مؤمن صفاتو کې یو صفت ده چې هغه د خپل مؤمن انسان لپاره سہولت پیدا کړي. نو الله تعالی به د قیامت پر ورځ باندې او په دنیا او په آخرت کې په دواړو کې به د انسان ته الله تعالی سہولت پیدا کوي. او الله تعالی ته نرمي ډیره زیاته پسند ده. کوم انسان چې د بل انسان سره نرمي وکړي، اسانتیا ورته پیدا کی، نو دا انسان عمل الله تعالی ته ډیر زیات محبوب ده، دا عمل الله تعالی ته ډیر زیات خوښ ده. مثلا دا کوم انسان چې بل انسان باندې قرضه ده، دغه د یو د لپاره سہولت پیدا کړی ده، اسانتیا ورته جوړه کړې ده.
نو دا د قانوني حق ده چې دنه د قرضې مطالبه وکړي. خدای بیا هم هغه د دنه مطالبه نه کوي، حالانکه قانوني حق هم دا ده چې د باندې اف آی آر کارت کی او د جیل ته هم اچول شي. دا د قانوني حق ده. خدای بیا هم د نه کوي، د یو انسان د پر سہولت پیدا کوي. نو ګوري اسلام د یو مسلمان د مطالبه کوي چې ته بل انسان ته نرمي پیدا کړه، بل انسان د پر ته اسانتیا پیدا کا. دا ته مو ګوره چې څومره پیسې د مانو لاړې، دا ته مو ګوره چې څومره پیسې ما ته راغلي، بلکې دا ته ګوره چې زه د الله تعالی د بنده سره څومره نرمي کوم. نو دا عمل الله تعالی ته دومره خوښ ده چې بیا به الله تعالی د قیامت پر ورځ باندې د انسان سره ډیره د نرمي والا معامله کوي. نو هر انسان ته پکار ده چې په کوم ځای کې هم وي، یو مؤمن سړی ته پریشانی وي، تکلیفات ورته مشکلو کې راګیر وي، نو بیا پکار ده چې د انسان مدد وکړه، د انسان سره د نرمي والا معامله وکړه. نو دا دوه کارونه، غریب ته مهلت ورکول او د غریب مصیبت او پریشانی ختم کول، دا هر هغه انسان کولای شي چې د په زړه کې د بنده محبت وي، د په زړه کې د الله تعالی د بنده محبت وي. نو بیا په هغه وخت کې دا کارونه کولای شي. او که چیرته دا انسان دا کار وکړي خو په دغه کار کې د ریا وي، خلکو ته ځان ښکاره کول وي، نو ګورئ د دغه کار د 1 روپۍ ثواب هم دغه انسان ته نه ملوي. که چیرته سړی دا سوچ وکړي چې زه د الله تعالی د بنده سره دا نیکی کار کوم، د ته زه سهولت ورکوم، د پریشانی د تکلیفات د مصیبت ختم کوم، نو بیا به یو وخت الله تعالی د ما مصیبت ختم کوي، الله تعالی به د ما پریشانی ختم کوي، الله تعالی به د ما مدد کوي. نو بیا په دغه وخت کې به دا انسان هم کامیابی او بل انسان چې کوم سره امداد کړی دا، یو سره نرمي معامله کړی دا، نو هغه انسان به هم خوشاله وي. نو دا دوه کارونه هغه انسان کولای شي چې د پزړه کې د بنده محبت وي. نو چې څو پورې کوم انسان پزړه کې د بنده محبت نه وي، د الله تعالی سره محبت نشي کولای. د الله تعالی د محبت لپاره ضروری ده چې د پزړه کې د بنده محبت وي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دغه په سنن ترمذی کې موجوده، الراحمون يرحمهم الرحمن، وای چې کوم انسان په نور باندې رحم کوي، رحمان په یغ باندې رحم کوي. بیا فرمای ارحموا من فی الارض يرحمكم من فی السماء، وای چې کوم په ځمکه باندې دی په دغه باندې تاسو رحم کوئ، د اسمانو ول په تاسو باندې رحم کوي. نو د الله تعالی سره د محبت دعوه هر هغه انسان کولای شي چې د پزړه کې د الله تعالی د بنده محبت وي. نو په کار ده چې موږ اول پزړه کې د الله تعالی د بنده محبت پیدا کو، بیا د په وجه باندې د موږ الله تعالی سره محبت جوړېدلی شي.